أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. چکم عمل اختیاری دیاغو دا کوشش وی چې زما دا عمل دا زیونی سی او دا دی سمرا او فیدا دا ما تا ملوش. دنیا کې یو انسان کم کار کوي، کار د ذمہ داری دی، کار د تجارت دی یا نور داسې کارونه دي. هر انسان دا کوشش کوي چې زه کم کار اختیاروما دا کار دا قابل قبول شي، خلک د دې تعریف وکړي، د دې فیدې او میوې خلکو ته ملاو شي. یو انسان دا نه غواړي چې زما کار دغه شان لا فضول لاړ شي، کالو سر زه کړاو کړمه د هغې ما ته هېڅ شی میلاو نه شي، داسې هېڅوک نشته دی. اصل کې نیک عمل دا د آخرت کرنسی ده، او انسان لپاره اخروي لحاظ سره دا به فایده ورکوي. نو چې کوم انسان دنیاوي لحاظ سره غواړي، اخروي لحاظ سره خامخا غواړي چې آخرت کې ما ته اجرونه ثوابونه میلاو شي، د الله رضا میلاو شي، نو نیک عمل که هغه مونځ دی، که هغه روژه ده، زکات دی، حج دی، قرآن پاک تلاوت دی، دارنګې دنیا کې ډېر قسم له عملونه دي، نو دا به څه انداز سره قبلیږي چې آخرت کې دې ته د اجر ثواب میلاو شي. نو نیک عمل قبلېدو لپاره درې شرطونه دي چې هغه عرض کېږي او دا ذهن کې راویستل پکار دي چې قیامت ورځ د لپاره اجر ثواب میلاو شي. هغې لپاره یو آسان او ساده مثال چې هر انسان به دی باندې پوهېدی شي چې نیک عمل د انسان قبلېږي، هغې لپاره درې شرطونه دي. درې شرطونو کې دندې دندې یو عمل اختیار شو، د ده د عمل دا قبول دی. او که دې کې یو شرط کمو نو بیا خطره ده پکې بیا. اور هغې لپاره آسان او دارنګې ساده مثال، یو انسان دی هغه بوټی نالی نن سبا د بوټو ورځې دي. یو انسان دی شجر کاری، اجر دی پکې بوټی نالی، نو هغې لپاره درې شرطونه دي. که درې شرطونه موجود وي نو بوټی کامیاب دی، د هغې میوه به میلاو شي. لیکن که یو انسان داسې دی چې دا درې شرطونه نه بوټی نال یا یو شرط پکې کمو نو بوټی کامیاب نه دی. اولنی شرط دا دی چې یو انسان بوټی نالی، هغې لپاره شرط دا دی چې داسې بوټی به نالی چې هغه دې زیل واله وي، زیل واله بوټی. ها دا نه چې دا یو ښایسته بوټی وکته بسې نالی، لاندې ګوره زیله شته ورسره یا نشته دی. ها بغیر د زیلې والا بوټی نال که نو هسې کړاو دی، دا لولنی شرط دی. ها دویم قسم له شرط د بوټی کامیابی لپاره چې بوټی میوه ونیسي، د هغې پل، د هغې پول، د هغې حسن و جمال ښکاره شي، د هغې طریقه ده. ها بوټی به څنګه نالی؟ نو دا باقاعده دی، هر بوټی نالولو یو طریقه ده. بعض انسان وایي ما بوټی نال که هغه ټول وچلخه، نو د هغې طریقه ولا نه راځي. دا چې کوم کسان کالو سر، نو هغونه به معلومات کوي چې دا بوټی نالولو څه طریقه ده.
کاغه طریقې سره د نال کو نو بوټی کامیاب دی، او کا خپلې طریقې سره د نال کو نو دا کامیاب نه دی. د هغې طریقه دغه دو شرطونه. نمبر تین دریم شرط دا دی چې ته وایې زما دا بوټی کامیاب شي، دې کې میوه وشي، نو هغې لپاره تحفظ دی، حفاظت دی، دا بوټی به حفاظت کوي. ښه دا نه چې بوټی بس دا د خدای حواله دی، دا بوټی خوشې پیسې کې نال کړ دی په زرګاه بوټی دی ولګول، او اوس ته بې غمه کور کې ناستې ښه کال نه وروسته ځي او څه کوي په دې نیت ځي چې زه دې نه میوې وشکوم لیونتوب دی. ښه او درېیم شرط دا دی چې د بوټی تحفظ دی، د هغې حفاظت دی، د هغې سیکورټي والی دی، نو پس ته به دا بوټی کامیاب وي. ښه دا درې قسم د شرطونه چې نن سبا د دې بوټی نالولو هغې لپاره بې انتها ضروري. ښه ډېر انسانان دا په زرګاو لکاو خرچو کړي، لیکن دې کې که یو شرط کمی نو د هغې فایده دا نه میلاوېږي. دارنګه د آخرت لپاره هم درې شرطونه دي. بس دغه درې شرطونو ته ګوره، اسان مثال دی، لاولنی قسم له مثال، لاولنی قسم له شرط دا دی چې انسان دا غواړي چې زما عمل قبول شي دنیا کې، زه څومره ښایسته عمل اختیاروم، نو د ده عقیده دا به درست وي. د ده عقیده ښه عقیدې مثال د زیلی دی، زیلی دی ښه چې د ده عقیده صاف سوتره وي. که د ده عقیدې کې ملاوت وي، عقیده یې ګنده، ځان پوه که د خدای بنده، او د دنیا کې ډېر لوی عمل اختیاروي، ډېر نیک عمل اختیاروي، نو یاد ساته د ده مثال داسې دی لکه هغه انسان چې هغه بوټی نالی لیکن بغیر د زیلی والا، بغیر د زیلی والا. که تاسو وایي داسې لیونۍ خو مونږ څوک نه دی لیدلی چې هغه بغیر د زیلی والا بوټی نالی، نو زه تاته ښیم ښه راشه وګوره څومره غیر مسلم دي، ښه ښه کارونه کوي، لارې اوکاږي، رفاعي کارونه کوي، خلقو ته ډېرې فایدې رسوي، دنیا کې هغو پلونه جوړوي، ښه ښه کارونه کوي، ځان یې وجه بعض وخت کې هغه ټول جسم یې قربان شي، جسم صاف پکې وځي، لیکن هغو د آخرت لحاظ سره هېڅ ثواب نه میلاوېږي. هسپتالونه یې کلاو کړ دي، فری دویانې ورکوي، ښه ښه کارونه کوي، لیکن هغو ته ثواب نه میلاوېږي. دا وجه دا ده چې د هغو ایمان نشته دی، د هغو عقیده نشته دی، الله باندې د هغو ایمان نشته دی، لہذا بوټي سره زیله نشته دی، هغو ته څه شی نه میلاوېږي. ابو جال دی جاهلانو پلار دی، دوا پنځوس حجونه یې کړ دي. ښه چا چې یو حج وکړو څومره لوی ثواب دی، دوا پنځوس حجونه یې کړ دي، یو حج حج هغه قبول نه دی، یو حج دا قبول نه دی. قرآن پاک پوه کوي چې نیک عمل لپاره مثال هغه لاولنی شرط دا دی چې هغه به نیک عمل لپاره چې قبولیت لپاره د ده عقیده دا صفاوي، که دې کې ملاوت و په دې کې شرک اختیاراو، عقیده صفا نه وه د ده نیک عمل نه قبلېږي. ډېر مسلمانان هم داسې شته دي چې هغو ځان ته مسلمانان وایي، اوچت مسلمانان، لیکن یو غاڼه ښه عمل کوي، بلې غاڼه شرک اختیاروي، فلانی بابا خواته زما، فلانی بابا څه کوم اختیار شته دي. لهذا د ده دا عقیده داسې نه ده، د ده مثال داسې دی چې بوټي سره زیله نشته، د ده د عمل بربادېږي ورسره. قرآن پاک مثال ورکوي، والذین کفروا کسان چې کافران دي، ایمان یې نه دی راوړې، اعمالو هم د دنیا کې نیک عملونه کوي، لیکن د دو عملونو مثال څنګه دی؟ کسرابین لکه سرنګي شګو ګل دی، شګو ګل ښه شګو ګل دې ته ویلې کېږي چې ستا ګاډی هغه نهایت سپیډ کې روان دی، او په دې ګاډي کې چې څوک ناست دي تږي شوي دي، اخوا لری ګوري نو شګو ګل دی، اوبه ښکاري، پړق وي ښه د نور دا بیټري چې بي لګي نو یو چمک کوي، یو پړق وي، بس دا دی ګاډي والا خوشاله شلل. دغه ځای ته دستي چې کله رسو اوبه به وڅکو، ښه اوبه به وڅکو، زموږ تنده دا به سیراب شي ښه، لیکن چې څه وخت کې دغه ځای ته ورسي، بقیعت یحسبه الظمآن ماء، کله چې دغه ځای ته لاړ شي نو شګه پرته ده، اوبه نشته دی ښه، شګه ده، پړق وي، نور بیټري بي لګي، لیکن اوبه نشته دی. دارنګي چې کوم انسان دنیا کې ښه عمل اختیاروي، دو پته مري چې آخرت کې موږ ته به اجر ملاوېږي، ثواب به ملاوېږي،
نو ظاهری طور سره خو نیک عمل ښکاري، لیکن کله چې آخرت ته لاړ شي نو اسم نشته. سورة نور دی آیات نمبر 39 ښا، حتی اذا جاءه لم یجده شیئا ووجد الله عنده. کله چې دو آخرت ته لاړ شي شی به بیا نه مومي، دو ته به الله میلاو شي. فوفاه حسابه، دو سره به الله تعالی حساب کوي. والله سريع الحساب، الله تعالی ډېر زر حساب کوونکی دی. دا قرآن پاک بوغی غا، یعنی نیک عمل انسان اختیاری، لیکن د ده عقیده دا صحیح نه ده، د ده عقیده د کفر ده، نو د ده عمل دا ذهن نیسی غا. لهذا مسلمان لپاره هر وخت کې تازی پکار ده چې د ده عمل کې ملاوت نه وي، د ده عقیده درست او دارنګ صحیح وي غا. چې بالکل تیاری کی وي دا خو بالکل اس عمل نه قبلیږي، لیکن که یو غاړه مسلمان دی او بلې غاړه شرکیات اختیاری، نو بیا هم د لپاره خطر ده. دا صورت دی صورت نور دی. دارنګ بل مقام راځي، صورت نوم دی صورت توبه او سپاره لسمه سپاره ده. بعض کسانو څه وکړل؟ هغو به حاجیان صاحبان لپاره اوبه به یې ورکولې. حاجیان صاحبان لپاره اوبه به یې ورکولې. اوس هم بعض ځای کې تاسو ګورئ لارې باندې روانې مټکې به پروت وي، او دارنګې ثواب لپاره اوبه به ایښي. ښه کار دی، ثواب کار دی. نو اوبه به یې حاجیانو صاحبانو لپاره به یې ورکولې، دارنګې ستوان به یې ورکول. ښه نو هغو به وي چې زموږ دا عمل دا ډېر زیات بهتر دی، دارنګې دا عمل زموږ ډېر زیات غوره دی. ښه د هغه چانه چې هغه د الله په لاره کې وتللي، نو دو خپل آپس کې دا بیان کوو. نو کله چې صحابه کرامو دا واورېدل، هغه وایي چې تاسو ځان کې باس مه کوئ. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مونږ تبوس کوو چې د چا عمل دا بهتر دی، چې کوم کسان د الله په لاره کې وځي د هغو عمل غوره دی، یا هغه کسان چې هغه بیت الله کې ناست دي او حاجیانو لپاره ستوان دارنګې اوبه ورکوي، دې کې د کوم عمل دا غوره دی. نو باقي دا آیاتونه راغلل. اجعلتم سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام، اي هغه څوک چې هغه حاجیانو لپاره اوبه ورکوي، وإمارة المسجد الحرام جماعت آبادوالی اختیاري. کمن آمن بالله واليوم الآخر، دو پشان دي هغه چا دي چې هغه الله باندې سوچه ایمان دی، آخرت باندې وجاهد فی سبیل الله، د الله په لار کې وتللي. لا یستوون عند الله، دا چری نشي برابر دی هغه چا سره چې هغه د الله په لار کې دي، ایمان واله دي. دی غنډه حدود عمل اختیاري، لیکن عقیده صفا نه ده. عقیده قریشو به دا کار اختیارو، لیکن دا آیات راغې او خبره یې واضحه کړه چې یو انسان که داسې ښه کار کوي چې هغه بیت الله آبادي کوي، چې هغه د ټولو جوماتونو سردار دی او حاجیان لپاره اوبه ورکوي، زمزم ورکوي، ستوان ورکوي، خوراسکاک انتظام کوي، لیکن عقیده صحیح نه ده، دو د هغه چا مقابله نشي کولی چې کوم کسان د الله په لارې کې وتللي لیکن هغه د ایمان واله دي. نو بنیادي شی مسلمان لپاره نمبر ایک شی لاولنی شرط داری چې هغه بوټی چې هغه د زینې والی، عقیده هغه صحیح ده. دویم قسم له شرط کوم یو دی چې انسان یو عمل اختیاری قبول شي، نو هغه داری چې هغه طریقه ده لکه څرنګه چې بوټی دی د هغې نالولو طریقه ده، د هغې نالولو طریقه ده. د هغه طریقې سره هغه نال نه کي هغه کامیاب نه دی. مثال کې توپر یو سړی دی، هغه بوټی واخلي سرکونه نال کي، د هغې لپاسه ایسه لاندې، لپاسه ایسه لاندې، ایسه باندې، هغه طریقې سره هغه نال نه کي چې کومه د هغې طریقه ده. یا بعض بوټي داسې دي چې هغې سره خپله خاوره ده، هغه ته ته لرې کي او دغه شان نه نالی، نو یاد ساته کامیابیږي نه، هغې طریقه ده. دارنګې مسلمان دی د عمل اختیاری. دویم قسم له داری چې دی با طریقې سره عمل اختیاری، طریقې سره ښه عقیده یې خو صحیح ده، لیکن اوس طریقه یې صحیح نه ده، نو بیا هم عمل نه قبلیږي. مثلا سار ټیم دی، د سار مز دی، یو مسلمان زنانه نارینه سار مز اختیاری، زړه کې راغله چې دا دوه رکعته په ځای څلور رکعته مز کوم، نو د ده دا مز به قبول نه شي، دا به قبول نه شي. ولې؟ چې دا طریقه یې ځان نه اختیار کړه. اسلامی حکم داره چې سار مز دی دوه رکعته،
لیکن دی دو بجے سلور رکعت گئی نو دای قبول نش لگا دای قبولی گینا ولی کی طریقہ دا صحیح نه دغه دغه شان لا هر یو عمل هغه اسلامی طریقې مطابق چې کومه طریقه پیغمبر علیه الصلاه والسلام خودل دا د هغې نه که ذره بر فرق راغی نو دا صحیح کېږي نه هغه لوی اختر ورځ ده. بعض صحابه کرامو هغو جوش کې راغلل د هغوی چې مونږ وختي وختي کې دا قرباني کوو چې دې نورو مسلمانانو ته دا غوښې میلاو شي فایده میلاو شي د هغوی یو ښه نیت وکړو یو ښه طریقه یې اختیار کړه خپل طرف نه چې کله پیغمبر علیه الصلاه والسلام د اختر مونځ پړاو کړل پته ولګېدله نو حضور علیه الصلاه والسلام وفرمایل چا چې د مونځ نه مخکې د عمل اختیار کړ دی نو هغو دې خپله قرباني بیا وکړي ولې چې پیغمبر طریقې نه خلاف ده نو ظاهري هغو ښه عمل کړی و لیکن دې غړ نه طریقه هغه صحیح نه ده. یو صحابي دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام هغه ته دعا وښودله چې دا دعا لوله کله چې دود کېږي آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت دا دعا چې کله وښودله نو سره چې لاړي بیا دا ملګری دا صحابي دا شاګرد دا میلاو شو نو هغه نه یې تپوس وکړو چې تا هغه دعا ماته واوروه هغه یو ټکی پکې بدل کړی خو آمنت بکتابک الذی آمنت وبنبیک الذی ارسلت رسول بزی آغا نبی لفظ وی ها نو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل نا نا اقن دا سروایا چې کوم طریقہ ما تا د خود الله اغه نا اخوا دی خوا دا بنبی ها نو عمل قبولیت لپاره لا ول نه شرط اغه د ایمان زیل ده دویم شرط داری چې هغه طریقه لا طریقې سلام البی اختیاری او دریم قسم له شر داري چې دې بوتي حفاظت دې بوتي حفاظت نصا بوتي کامیاب دي دا غي نه میوه به ملاويږي جوړي به ډکی شي نو اخرت لپاره چې انسان وای چې زما عمل قبول شي لا ول نه شر د ایمان زی لدا دویم شر د پیغمبر علی صلوات و سلام طریقه لا او دریم شر چې دی هغه اخلاص دې اخلاص دې ها اخلاص دا تعفذ دې ها کہ دے کم عمل اختیار ہے خالص دی اللہ رضا لپارا پائے کہ اس قسم لا ملاوٹ نہیں خالص عمل اختیار ہے نو دا عمل دبا دا قبلی گی دا بدی زینی سی خوا کہ انسان داوی چی دا خالص بنی نبی گما دے بٹکان پر یہ غرونو کی پاتے کی گما آو طول عمر ما بی زی ساتل لی نو لہذا دا خالص بنی نبی گم چی دا خالص ستوی خوا نو قرآن پاک بی صورت نحل گورا کتا ټول عمر بیزی ساتل لی ساوری ساتل لی نو چې نه پوهېږي نو قرآن پاک بوه کوي و ان لکم فی الانعام لعبرا تاسو لپاره په ساورو کې ډېر لوی عبرت دی نسقیکم مما فی بطونه د دې ساورو د دې حیواناتو د ګیډو نه موږ تاسو باندې اسکو شیشه اسکو من بین فرس و دم یو غاټه خوشان دی بلې غاټه وینه ده لبنن پای تاسو باندې اسکو خالصن خالص خالص پای اسکو خا یو غاټه وګورا خوشان دی بلې غاټه وینه ده د هغې میز نه لبنن پای خالصن خالص چای کې اس قسم لا ملاوت نشته ری پای کې ملاوت نشته ری خا وګورا هغه حیوانات هغه چې کوم شی خوړل دی هغې خوند هغه پکې نشته ری خا د پای والا حیوانات تاسو ګورئ چې هغه غوا ده هغه بیزه ده هغه اوښه ده هغه میښه ده هغه رنګ ته یې وګوره د پایو رنګ ته وګوره هغه چې کوم قسم له خوراک کوي د هغې هېڅ قسم له ملاوت پکې نشته دی صاف ستره پای الله تعالی فرمایي هغه کارخانې کې تاسو ته ملاویږي دا د الله تعالی د خزانو نه راځي که ته میښه یا بیزه لاله کې پایې کې پای ګوري پکې نشته دی ولې کې میوه ده که ته وایې چې زه دا ونه غوسوم د دې ګیډې نه دا میوه په یو ځل راوکاږم پکې ټول لرګی دی پکې میوه نشته دا د الله د خزانو نه راځي چرګ را هګۍ اچوي که ته وایې د چرګې نه دې ته انتظار نشم کولی دا چرګ لالوما پکې نه را ټولې هګۍ په یو ځل راوکاږم پکې الله لکه یو هګۍ پکې هم نشته دا د الله تعالی د خزانو نه راځي نو ظاهري طور سره یو شی ښکاري نه
لیکن ای کی اللہ تعالی دا سی کمال خی چاره انسان عقل غیتا حیرانی غا نسقیکم مما فی بطونه من بین فرس و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین. اللہ فرمائیں دا سی مزیدار پی تاصل را گوما کہ پیس کن کو دا مزور گئی لیکن ہر قسم لا ملاوٹ نہ سشرے چدا بالکل پاک دارنگی استاس و عمل با امنا سیوی عمل با خالص بھی خواب لہذا مسلمان لبارا ہر وقت کی جڑا پکار دا کیا اللہ زمادہ توٹ بوٹ عمل دا پل رضا لبارا اگرزائے ہر وقت کی بدی دانیت کی دا ارادہ بگئی بارحال دی بوٹی کانیابی لبارا دریشن تورا دارنگی دا آخرت لبارا نیک عمل کیا کم یو عمل لے اغی لبارا دا دریش شرائط تی دا دی دریش شرائط و پرانا کی یو عمل اختیار شو نو پوشا کہ بس دا عمل قابل قبول لی او کی دی کہ یو شرط بکی کمو بس بیا خطر لگا بیا خطر لگا بیا عمل دی قبل دو بیا خطر لگا اندیشہ دا خطر لگا لہذا مسلمان لبارا خیال کل پکار دی اللہ تعالی دی مولا صحیح طریقے سرا قرآن پاک تعلیمات من عمل کل توفیق را کی وما علینا الا البلاغ ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم وتب علینا انك انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم